د علاقې په لحاظ باندې موږ ته د دې خبر راغلی دی ملک صاحب شاید خبر نه وي چې د باره د هسپتال یو ځای شته نو ملک صاحب ته زموږ دا درخواست دی چې چونکې غالبا دی معلومېږي چې دا اوس ختمېدا باندې دی سلفیان راولاړېږي که دا شی په تعمیل کې اخلي چې هغه زموږ د عقایدو هم ډېر سخت انسان دی او د دغه زموږ د نږدې علاقې دپاره به بیا بیخي ډېر برتاوان ملک صاحب ته دا درخواست دی چې صوبایي وزیر صحت صوبایي وزیر اعلی صاحب باندې کستې لږ ډېر خبر ستې پر چلیږي نو لکه څنګه چې د ګدامو پر هاخوا باندې سرکاري مځکه وه هغه باندې سپورټس کمپلیکس جوړ شو د علاقې که د ځوانانو سبا تر خپل مشغلې باندې مصروفه دي د نشو د دې شیانو سره فارغ شو ګیمونه پکښې کېږي سپورټ پکښې کېږي دا ځای هم تیار ځای دی موږ دا وایو چې چونکې په دې نږدې علاقه کې د هسپتال هېڅ دغه نشته وي به ټیک د سخته خبره خو به وي لیکن چونکې زموږ ورته یو کوښښ دی باید چې وکړو که په دې کې د سرکاري هسپتال او بیرته دا ایریا چې د ډېره غټه ده بلډینګ هم ډېر غټ دی یو د انټر کالج بندوبست پکښې کې اوسي یا کوښښ پکښې کې اوسي دا د علاقې به ډېره ګټه دی لږ اورېدل کېږي که چې شاوخوا چې آس پاس ممکن خلک دي هغه لږ اعتراض لري هغو څه بیا موږ هم درخواست دی ملک صاحب کوم که چېرې ورسېږي دا خبره دی هم دا درخواست باید ځینې وکړي چې دا د یو قوم ګټه ده دا د یوې ګلۍ ګټه نه دا د علاقې ګټه ده دی معلومېږي که چې صوبایي ګورمنټ دا کوښښ کوي دوی یو خبره هم سوې ده چې مثال باندې فینش دي عرب دا کوښښ کوي چونکې دا خو وختي جمعیت اسلامي ته عطاالرحمن شاید ستا په یاد ملک صاحب هغه ټینګدي دا والا سوي وو بعد کې نو عربو لږ لږ پنډینګ ورسره کوي اوس عرب کوښښ کوي چې مثال نه مجاهد ته نه قصاص ته نه شی دا شی د فینش دی دا باید ختم شي هلال حمر د سعودي سره ورسره دی د دې چې کوم هغه ضابط صاحب چې مسؤله دی زما سره همسایه ولو اوس کوم نه راغلی دی دا لس کاله نو دا ټیم هم هغه تمام مسؤل هغه ضابط صاحب دی ضابط دی هغه وایي چې دا ټیم هم مکمله د دې تمام دغه چې سوپرویژن چې دی هغه د سعودي سره شیخ حکیم نه میږي ختمي اکید بالکل شیخ حکیم په لاس کې دی د هلال حمر سعودي په لاس کې او سات بلډینګ ډېر غټ ایریا دی انټر کالج هم بالکل ګنجایش پکې نمبر 2 چې د ملک صاحب موږ ته دا مسله دا پر راپېښ شوه لکه څنګه چې تاسو ته ګرځو صوبې ته ورپېښه خاص کر د کوټې په سطح باندې الیکشن بلدیاتي الیکشن الکبندیانو په سلسله کې دا خپله دی کوښښ شوی دی چې زموږ دا ووټ چې دی تقسیم شوی دی په دا نیم الکبندیان نو موږ په تا خبرو وسله زموږ نیم ووټ چې دی که پر دې خواته شوی ستی د نیم کلي طرف پوره یو بوکس موږ هغه خواته تللی موږ دا غافل کوو موږ په هغه بالکل نه یو خوشحال یو څوک هم پر دې شي باندې نه راځي غټه نالۍ تا جوړه کړې ده مین نالۍ چې زموږ جوړه شوله په هغه کې به خلک انشاءالله د ډکنو هم یو ذکر وو چې پر دې به ډکنیشن ولیکېږي درېیم حاجي صاحب دا ګواه دي پر دې چې زموږ د ګلۍ چې کوم مسجد دی ډېر زوړ مسجد دی ډېر پخوانی د خټو مسجد دی رنګي نظام دی د لاډ میکالي سیسټم دی چې د ماجدو د مدرسو دپاره فنډ نشته بل داسې دپاره فنډ شته نو موږ دا ویلې لکه چونکې چې په جتک آباد کې کمیونټي سنټر په نامه باندې یو ځای جوړ شوی دی که دا زموږ مسجد ډېر غټه ایریا لري 4000 فوټه تقریبا ځای لري د فاتحې ماتې او د دې شی به موږ کار دی نه خو لوړ موږ ته مسجد په راجوړ شي څلورمه موضوع دا ده ملک صاحب چونکې تا ته بهتره معلومه ده ما تاریخ یو شی پټوي نه موږ چې که موږ خو د الله د رضا دپاره یو د هغه وخت په جمعیت کې اوس هم بیا به انشاءالله بیا به هم وي لیکن یوه ګیله لرو یوه شکایت لرو د ضلع سره هم لرو د صوبې سره هم لرو چونکې چې دا زموږ وخت کېږي ملګري په دې شي ګواه دي جمعیت چې نمایندګي ورکړې ده که د صوبې په لحاظ که د قومي اسمبلې په لحاظ هغه د علاقې پر بنیاد چې موږ ته معلومېږي ورکړی ده نمبر 1 سره اورګي ته نمایندګي ورکړه بازای صاحب موږ کامیاب کړو ډیپټي سپیکر شو نمبر 2 ستا نمبردار نیو کې ته نمایندګي ورکړه ته سپیکر جوړ شو نمبر 3 انوړک ته نمبر ورکړه مولي خیرخوا صاحب راغی کامیاب نمبر 4 غبرک ته نمبر ورکړي عبدالرحیم بازای صاحب راغی وزیر بلدیات شو وزیر زراعت افسر شي نمبر 5 کچلا ته نمایندګي ورکړه الله شمس راغی وزیر صحت هم جوړ شو دا اوس د 2018 په الیکشن کې خدای دوست هغه خو ناکامه شو مثال چې کامیابه شو مثال د خبرې اوس موږ یو شی تا ته وژنو چونکې خبره ده ترخه هلکه یکاون شیخ مانتر هلکه 52 خروټ آباد د علاقې پر بنیاد باندې ولې نظر انداز آیا دلته د اهل سړی نشته چې هغه په صوبایي ټکټ باندې د جمعیت غراس یا د قومي اسمبلې نمایندګي ورکولی یا یو سینیټر به کم سے کم منتخب شي
په تېر الیکشن کې ته خبر هم یې چې موږ بالکل دا شی دغه کړی وو او بېرته بیا راځو یونټ وایي چې شته یونټ به خالي مرادآباد و زنده‌آباد کوي یا به جنګیانې لګوي یا به چاکینګ کوي تېر وار په الیکشن کې چې 10 یونټه پر یو سایډ وو 4 یونټه پر بل سایډ وو د الکایي کامن خبره نه ومنله شوه چونکې ډېر غټ تضاد را روان موږ دلته د مرکز د صوبې پر حکم لبیک ووایي دا بله تا ته هم دغه وایي چونکې موږ په ضلع کې نمایندګي نه لرو صوبې کې نمایندګي نه لرو نو به زموږ اواز څوک جوړېږي ته زموږ منتخب نماینده زموږ د اواز به تر ضلع هم رسوي ملک صاحب تر صوبې به هم رسوي موږ چې زموږ نمایندګي غواړو تېر وار مو بشته وه خو نه وسوله دا وار په روان الیکشن کې باید رارسېدی چې موږ ته باید نمایندګي ملاړ شي الکایي کامن شیخ مندر یا الکه باون خروټ آباد هغه به بیا هغه خلک خپل الکه پرې کښېني څوک درو چاته ټکټ وکړو هغه به داسې سړی کې مستقیم به جوماتي وخت به جومات کې لګولی قربانیانې به یې ورکړي او ټیم به یې لګولی هغه به موږ بیا انشاءالله هغه فیصله کړو او داسې خو اوس کېدلی نه شي ډېر ملګري دا سوال کوي چې تی ضلع ته ځان بوځي نو هلته به نمایندګي سیستي بیا به تی راسي ضلع کې خو نو یا چونکې امیر صاحب ناست دی دا وایي چې د عبدالرحمن رفیق صاحب الیکشن کېدی موږ خو چونکې زاړه خلک نو خامخا به شکایت خو نه کوو شکوه خو به کوو چې دا وایي چې الیکشن کېدی چې زه جمعیت علما اسلام نه راغلی یم زما نور سینیر ملګري هم راغلي دي ډېر ځانې ناست په دې کې 1 کسان چې د ضلع الیکشن څخه د یونمان ایستل شوي چې په دغه باندې الطاف صاحب ته هم شکایت شوی لیکن هېڅ دغه یې ونه شو یو سړی و چې امیرانه سوچ و لرې شو لیکن د هغه کسان اوس هم موجوده دي په صوبې کې موجوده دي په ضلع کې موجوده دي چې هغه نه غواړي کوي چې داسې خلک چې دي هغه راپخت شي په ضلع په انتخاب کې 1 کسان زما د حلقې لرې شوي وو چې تحقیق وشولو د کام متر ځای د خانوزي کسانو ما په کې انټر شوي په صوبې کې برته زما 12 کسانو نمایندګي وه په 12 کې بیا سینیر ترین تر ما پورې کسان چې هغه لیکل شوي وو د دوو درو نومانې خالي یې کړو نو بیا موږ کومه ګټه وکړله ګټه خو نه وسوله نو بیا زما د پښتونخوا بیا صفر بیا زما د مسلم لیګ نوم بیا صفر په دې شي باندې باید سوچ وکړل شي چا چې یا قربانیانې ورکړي دي یا څوک چې نصاب خدمتونه یې کړي دي یا یې وخت یې لګولی دی نو که هر چا حق وي د نمایندګي خو مطلق باید خلکو ته نمایندګي ملاو شي مخلص وایي چې مخلصي به هېڅوک تر ابده پورې بیا ستړي وي تاسو ته ملګري معلوم دي لیکن الحمدلله اوس هغه ستړي سره ختم شوي دي چې زموږ وس رسي ستاسې خدمت په موږ فرض دی دا زموږ مسؤلیت دی نه زموږ یو دربان شته نه یو لاره بنده ده هر ټایم هر ملګری هر وخت له موږ سره ملاوېدلی هم شي او خپله خبره هم راته کولی شي موږ به انشاءالله ستاسې د ده خدمت لپاره بیا هم تیار یو چې اوس کارونه شوي دي خو شوي دي پاته کارونه الحمدلله له موږ یو سیریز دي نو هغه تفصیلات بیخي څه دغه چې موږ تاسو ته درښیي واقعا تاسو به په خپله څوکه څه ووینئ چې په علاقو کې به کارونه شروع وي هغه به د جمعیت علما اسلام په حواله یې انشاءالله چې کوم ځای د چا کوم مسله وه هغه به دغه کېږي پاته شو د ده ورور دغه نورې مطالبې خو یې خپل په ځای دي هغه به خپل ځای راواخلو د آخري مطالبه چې ده هغه چونکې یو جماعتي او دستوري معامله ده هغه باندې په دا ټایم کې نه خبره کول مناسب ده نه په دې دغه کول مناسب دی هغه چا وخت یې راشي بیا به جماعت کومه فیصله کوي د څه فیصله کوي زموږ جماعت دی جماعت خپل په حواله باندې چې هره فیصله وکړه هغه به باید چې موږ ته وګورو ته قابله قبول د وار بیا ستاسو د ټولو شکریه ادا کوم و آخر دعوانا لکه څنګه چې ملک صاحب ته وینا وکړه په زموږ تړون چې دی هغه د ترکیبتي کارو پر بنیاد نه دی هغه د نظریه پر بنیاد دی زموږ په مابینځ کې قدر مشترک هغه یو نظریه دی یو سوچ دی یو فکر دی بیا هم د بشري تقاضو پر بنیاد باندې الحمدلله جمعیت علما اسلام ملک صاحب را په علاقه کې کارونه کړي دي د اصلي په کلي کې چې کوم کارونه کړي دي اول د وارثي په کلي کې دا چې یو ټرانسفارمر ولګېدی بیا دغه بعد تقریبا غټه نالۍ جوړه شوه چې دوی حاجي محمود د باغ سره وتلې وه د سلطان مسجد پورې الحمدلله ملک صاحب ګرد نالۍ جوړه کړه تقریبا 3 by 3 فوټ وه بیا دغه بعد د اصلي د کلي دا روډ جوړ شولو چې د زیم مخکې دغه دا ولوېدې د وړو دا ولوېدې اوس د دې ورځ کې ژلو کې ولوېدې ګرده پوخ شو
بیا دغه نالۍ وه چې ګرده بنده سریج نالۍ وه دغه جوړه شوله په د شا په ګلۍ کې چې روډ یې پاته دی انشاءالله هغه به هم جوړ شي په دغه نالۍ هم جوړه شوله خدای کړي وو او نور ملک صاحب علاقې دپاره سپورټس په مد کې هم کار کړی دی د ادارې دیوال هم د ملک صاحب د فنډ څخه شوی دی د شیخ مولوي نور په تجویز باندې او د اوبو د پایپ هم دلته پیچا شوی دی ملک صاحب د فنډ څخه دا په مختصره وخت کې 3 کال خو جمعیت د طرف په پوزیشن کې و چې حکومت د جمعیت سره باقاعده ضد کوي وایي فنډ نور کوي چې فنډ به ریلیز کړي بل یې پای کې بندي وراچولي نو دا په مختصره عرصه کې په دا یو کال کې دومره کار سي په کلي کې شوی دی دغه موږ الحمدلله په الماس کې هم کار کړی دی په چتکاباد کې هم شوی دی په وابډا کې هم شوی دی بیا د روډ په خوا مسلم آباد کې په خیر مدارس کې تقریبا ملک صاحب په دا یو نیم کال کې دننه تقریبا 12 برمې ولید دغه تر یو اته ترانسفارمر یې منظور کړی دی کمبیا منظور کړی دی سپورټس په مت کې لس چې مانته به تقریبا سپورټ سامان ورکړی نو بیا چې موږ ملک صاحب علاقې له کوم غم خوشحالي راغوښتي دي موږ طرف څخه دعوت ورکول شوی دی ملک صاحب موږ ته لبک ویلی دی موږ په دې باندې ملک صاحب شکریا ادا کوو مسجد هم چې څه وخت پاته دی انشاءالله ضرورت خو بیخي ډېر دی د ډېر حده پورې کم شوي دي نور به انشاءالله محنت کوو د علاقې په ساتنه کې او زموږ د خپلو ملګرو سره دغه عرض او درخواست دی چې موږ په هر 2 میاشتې کې یو د عمومي اجلاس کوو دا د هر یونټ یو دستوري حق دی چې هغه یونټ په 2 میاشتې کې د عمومي اجلاس کې حاجي هاشم صاحب چې کوم اجلاس وکړي زما خبره په زړه ولګېدي په زړه پورې مجلس یې وکړي په دې سره د ازما رقم چې نوي کسان مطلب دا دی چې اوس تر د جونیره دي اوس راپورته شوي دي اوس یې قدم اخیستی دی زما خبره ډېره غټه رهنمایي په اوس چې دی زموږ د عمومي اجلاسونه راځي دا نور ملګري زموږ د عمومي اجلاسونه راځي چې په هر 2 میاشتې کې موږ کوو چې موږ ته دغه مجلسونه دغه په 2 میاشتې کې چې عمومي اجلاس راغواړي په دغه وجه راغواړي چې د علاقې والا د کسانو په مابین کې امنګي وي ربط وي په غم په شادي سره خبرې په هر څه سره خبرې دا زموږ ته الحمدلله ډېر فعال یونټ دی نو دا تر چې موږ په 2 میاشتې کې واره سره وینو په غم په شادي او په جوړو په ناجوړو په خپل حالات منځان سره خبرو نو په علاقې باندې د جمعه اثر هم ډیری بیا به دعوت هم بیا ډیری بیا به جمعه چې کم زموږ د شیخ ماندار د جمعه قوت هغه به نور زیات شي بیا کله دی چې انسان هغه حاضرینه سره لګي په پاس کې سرکشینه په 2 کال کې واره سرکشینه بیا په مابین کې کله غلط فهمي هم بیا راسي بیا کله دی وسیه مجلس یو کې د کبدیان په حواله سره موږ د بعض نیم خلک راځي چې پر موږ باندې دغه فړ اچي ځاستی کړی دي خو حالت حقیقت دا دی چې دغه بل چا دغه نقصان کړی دی د بل طرف سره غلی دی چې دا چا د طرف سره دی زموږ د طرف سره هم دا نه موږ په 13 ورځو کې ملک صاحب الیکشن کمیشن در سره تللی دی موږ خپل ملګري ورغلی یو چې صالح صاحب بکره بده کې کیس دایره کوي چې موږ د خواهشاتو د جمعیت په مفاداتو کې د غلقبندین نه موږ دومره مهنت کړی دی لیکن زموږ ته د نن ناس د وجه خلکو په موږ کې غلطفهمي پیدا کړي په موږ کې ټول راوستي ته یو تقسیم کاست چې نو په ټیچر کار نه کېدی مې په شیخ ماندار کې دي دا د منسوبې ته درسي ور تقسیم شوی دی دا نه دی چې یو فرضي تور تقسیم شول دا په الیکشن کمیشن کې زموږ د طرفه څو ملګري تلو او ملګري موږ ګرد ملګري تلو نو دا زما د کینې مقصد دا دی چې موږ په هر میاشت پر 2 میاشت کې موږ سره ملک صاحب و درې الیکشن کمیشن نه تللی دي نو موږ ته چې دا د عمومي اجلاس کېږي د ضلعي او صوبي مرکز چې دا په موږ باندې شي چې دا به دستوري اجلاس په 2 میاشت کې به کېږي هغه مقصد دا دی چې موږ په حالات سره خبرو دا یو ارزو د خاصي به حیثیت نظیم عمومي چې موږ پر 2 میاشت کې ځان خبرو چې موږ دغه 2 میاشتو د عمومي اجلاس چیرې دي چې موږ ځان ورسوو موږ په هغه کې یو بل ته بهترین د جماعت په فعالیت باندې آرای ورکړو نو ان شاء الله موږ کې بل ته لاس سره ورکو دا د نظریه په بنیاد ورکو نور په ترکیاتي کارونه ان شاء الله هغه خدای کړی رواني زه ټول شکریا ادا کوم د ملک صاحب شکریا ادا کوم او سامر صاحب اختتامي کلمات وایي مولانا محمد صادق صاحب اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين كلمة الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم